ګرامو دونکو د خصوصي پروګرام سره تاریخ جان تاسو ته ورکلی وایي قدرمنو د عوامي نش پټه د 13 15 کال حکومت نه مخکې د پټه د صوبه خیبر پختونخوا د حقوقو لپاره وقفتنه کوله او د هغې لپاره کوششونه هم کېدل د عوامي نش پټه مشرانو د دې لپاره قرباني هم ورکړي وي کومغو آیو خپل خورا خپل اختیار د د دې پټه یو لوی مقصد نه دا غلط نه وي په دې حقله په 1973 آئین کې د اتلسم ترمیم نه پس اووامین جن پارٹی د صوبای خود مختاره د لوی مقصد تر لاسکو د صوبای خود مختاره په شکل کې په آیني توګه خیبر پختونخوا ته د اختیار راغی چې د خپل ترقیا او سوکاله او د خپلو قدرتی وسایل استعمال د دې پسمندس مې د پرمختګ لپاره په پا کار راوستي ځکه چې دا صوبا د مادنياتو او وبو او باز زری په سن په لې حاصله ډیره ماله مال ده خو یو خدا چې اول په پورتوګه دغه قدرت وسایل استعمالېدل نه بل دا چې کلکډر استعمالېدل هم د هغې پایدېبه مرکز تټلې نو دا یو لوی خبره ده چې په 1973 آئین کې د اتلسن ترمیم نرستو د وړو اورستو پاتې صبحو په پا اختیاراتو کې ډېرې زاپو شو او د پاکستان به فق بل اصل صورت اختیار کړو د دې کامیابي پول کرید د عوامین شپارټه مشرانو خصوصا اسفنديار ولي خان تزي زکه چې هغوی د صبي خود مختاري لپاره د ډېر وخت نه کوششونه او هلي زري کولې او اخر هغوی کامیابي بیا مونده او د خپل خاوري خپل اختیار هغناري عملي شکل اختیار کړو په پروګرام کې مونږ سره د عوامین شپارټه قائد خغلې اسفنديار ولي خان ناسته 20 بربه د صبي خود مختاري په موضوع خبرې کوو حاجی لنبه خو تاسو ته هرکلی وایو ډیر مننه کو چې موږ لم وخرا کو صوبایي خود مختاری چې د پاکستان د وفاقي طرز حکومت یو لوی سوالو د 1973 آئین مخکي تقریبا ټول اختیارات د مرکز سره 1973 آئین کې د صوبایي خود مختاره حیثیت سو خصوصا دغه وخت کې د خان عبدولی خان کردار او هلې زل سوي په کوم حالاتو کې په دغه آئین کې د آئین تر مخه د اختیاراتو تقسیم راغی دا سچل د جاني چې د 30 د ائین خبره وکړو بیا دا لازم ده چې ته هغه حالات خپلې مخې ته یې کړې کومه حالات او د لاندې چې 30 د ائین جوړ شيو هغه حالاتو ملک دوټو ټې شوو مشربي پاکستان چې او غینا بنگلاديش جوړ شو نو هغه وقې ضرورت ده دوی چې باقی مانده پاکستان دی یوش لما اوسمیا چې وړي خان پاسید او د خپل اخیرنی سپیچ کوم نو وې چې هنان کې زه په دې آئین کې چې کومه صبحی خود مختاری ده د دینومت باندې نه یم خو هغه کې تاسو چې د یو انډرستانډینګ شیو بوتو سپسره چې شپږو تکاله پسبه بیا ممکن کینو وس چونکه حالات دغدي نو یو هدا پور به مونږ صوبې خود مختاري او سترکو او بیا بکین اتکاله پس نو اسره نو به د صوبې خود مختاره دا مساله چدان و ده به مونږ کولوک او بیا به ستوري کو بیا به نو امندمنټ سره لسکاله پس بوتو صاحب نو بیا زیو لخصه برا کولو سیو لخصه بناستو نو اريکی ک زینه زونو کې نن خلک دماس وسي چیرې په 73 اين په صبحي وخت مختاري کې مکمل مخ... خود مختاري نه ورکړي د دغه حالات او وجوه او بیا د دغه وادو وجوه چې کومه واده شوي چې دې په نوي کېنو او اثر یې نو وره صبحي خود مختاري شو اوپن کو د دې وجنه هغه د 3 ترين زوم چې آغه خود مختاری نو وسینګه چیده ای ام پی یا دی آغروز کوهنی پیوا لکه ای نی پی را خپل خواہشاتو جذباتو منتخب په عین کې خو جی دا هم یو شرط چې لسکا لپسپا کنکرنت لیست ختم شي خو ولي ختم نشو نه ايني شکنو ايني شک نشتا او دا واستازي رکردا بوټو سبدا واستازي کړه چې دا ان رائټینګ یوز ایم نجی راغلي واده اوکلا او په فلور اوف ذا هاوسه واد اوکلا لارې او ټول ثبوت صرف هغه تقریر دي د فوټوسېپ چې کوم په فلور کړې ده د قومي زمله اري کې دا سپیسیف خصوصا دا نو منشن چې مونږ با کانکرنټ لیس ختمو اغه خبره ده چې د صوبې خود مختاري مسله چې دا ایشو چې ده به مونږ بیا سپړو او بیا ورته کې نو یو نووي شکل با صوبې خود مختار سره لورکو غلطه کله پاسورډ تمو یا غږ خو بیا پانسې شيږي ورستې بیا غیر جمهوریتي قوتونه چې کلرالل نو هروی ټول اختیارات مرکز تر واون کړ او صوبې د اختیارات په لحاظ سره کمزور شوه درته وې په 1973 آئین کې د اتم ترمیم نه پس صوبایي خود مختاره تا سمره نقصانات اوره سيده ګورېږي دا خبره هوستا بالکل ټیک ده چې هر امیر چې دې نو دې اختیار ټول په خپل لاس کې غواړي چې په خپل مرځه باندې ارس چلول شي څلګډېرا که زموږ سوي خپله مختاري ومه نو هغه کې کافي راته پورې لګډه لوه فرانو او چټو چچې دي د دې اختیار چې ناغه مرکز واغشت لګډه ایجی اختیار مرکز واغشت چیف سیکریر اختیار مرکز واغشت سوبو ته پکې څه اختیار نو سوبابالتو خلق ګورنر اختیار هغه واغشت አልته خلک بیره مڼه سوسو بنوخه ور اسلام اباد براغه پیسې له به کړو به بی پرون 플اني وبستاس وايچي ویو 플اني وبستاس چیف سيكريټري نو دا انتزامي اختیارات چې بیا کم د صوبېو دا بیا د د وروکري زیولق ورکی بیا په 8 امندمنت کې دا ټول اختیارات د سبې نوو غوښتره بدلل شوي بیا حساب ته نشو نو بیا خو سپاتو نو جو څو له یو کوماله تدای اختیارات چې دا یو کلی خان به زمو مقرروم کلی ولا وسې سی سیاست پاتشو خا جی اسنیر خان اوس کو دی صورتحال ته وګورو نو اختیارات زیات تر د بیوروکرسی سره د هغي په وجګه مرکز او پنجاب ته پېدی رسیدي هغه ته څومره پېدی ملاوې دی اوموند تسمره نقصانات را رسیدل ټولې <سؤال> کلي افاده چې مرکز ته او ثبوته روانه وکنه هغه د ان اف سی اوارد نشوه چې ان اف سی اوارد نو او بس د زیلکس په خوخه وا سونو پیسې چې کمزت لورکولې کمي سوبې لورکولې اقلې لورکولې او بیا مونږ ته خو دا با نه وکړه چې چونکو افغان رفیوژس ګڼ راغلي دي او یو ان او دی لګیا دي او دی افغان رفیوژس لا فاندینګ کینې ستاسو دغه فاندینګ بسټه نواره هغه فیسج د هغه مډوی څنګه چې تووي اوازه هغه وحکي اوازې پيورو کر سينه زمونږ ارಮಿ چې ونه ارميم ټوټې دی پنجاب ډامینېټډ و نو هغه فېدی چې وي هغه ټول د ان اف سي اوارد د لاندې چې باغد بلوچستان یا د سندیا زمونږی سکه ده نو هغه تقریبا زمونږو تقریبا نل شو د بلوچستان او د سندره تقریبا 90% اوره سي ده او هغه په سي حساب چې هغه ټول را و م... ترانسفر شو اسلام اباد او پنجاب حجی د 2008 پې الیکشن کې او داغینه مخ کې د عوامي نیشنل پارټي غوښتنه د صوبې نوم خود مختاري د بجلی اختیارات مالیاتي اختیارات دا د عوامي نیشنل پارټي غوښتنه وي او دا مطالبه وي د اتلسم ترمیم نه مخ کې ستاسو د عوامي نیشنل پارټي د صوبایي خود مختاري په حوالہ موقف سو من کوردې راڅخه خبرې راډیو پر ساده پښتو کې به مون خبره کویله چې زه د پنجاب د بچي د خلین وړاینې غواړم زه ختره پنجاب نصیب کی د سند بچي د خلین وړاینې غواړم د خلې راکی نصیب کی خدا بالکل واضح هوا یو چې پښتون بچي د خلین وړا چې د پاګي سر او سر د پښتون د بچي حق ته د بلچا حق پینېشت دا قزمنګ هغه ست چې پیرنګیان باټم لاين وای ا باټم لاين دا بل ریخه به را پاره کی 18 امندمنت کې چموکولا نو داوا چې څلورستا بنیادی محکمې تعلیم صحه بلیتات او کمیونیکیشن دا عنصر به سره عمر کا سره حجب ظلم ادا کړو ذي ولخصه چې که سوبه یو قانون د صحه طرفه پاس کو اون پارک ما شغله به د مرکز قانون راغ نو د سوبې قانون چینه نه بخته نو مرکز قانون به باله اوس مرکز کې پوزيشن سو چې کدا دري وړ وډي سوبې ترایو زم کې کنا نو د وډر شفي صدې دي په قومي اسمبلی کې او 35% چې دا پنجاب دي نو فیصله به بیا د چا منزورې دي نوکه یو خبره به و چې ما ب خپل صوبه کې کولای یا بلوچستان کولای یا سند کولای په دې څلور مادو کې هغه چې بدلت راځي دلته چې 30% 30% په پنجاب نو هغه دغه زمون خراب شول د مرکز د نو نوې قانون جوړ شو چې نوې قانون به جوړ شو زمند صوبې قانون جوړ هغه بلار دی چې خاص کر په دوو مادو کې مونږ ډېر زیات وغوړل خوال خوال چې یو تعلیم نن به ما خلک ته تمه سره پدې کې اتفاق کې چې ډېر کم پښتون بچي دا سي دي جری پورته لکليفيیا پورته لوستلش ډیر کم او هغه بچا خان با به لکم قوم نه چ خپل جبر وکړي شي قوم رو شنو خپله جبر سړي دغه وینو نو, نو. نو تعلیم کوم ټولو کې لویوال دغه خلل چې زما تاریخ زما خپل کلچر او زما جبه تا زما روکی دا دغه ځکه من ډیر زیات وال خلل دویم دا, دا چې صحت کې چونکه د هرې ضلعې ګور خپل حالت وي او د صحت په مسله باندې د هرې ضلعې خپل ضرورت دي دی, دی یو پالیسی جوړه کړو پالیسی باندې چې کوم پنجاب راخ کلو هغه پالیسی به د صحت جوړه د په ټول پاکستان کې خوراشغه اوسه ک د ضرورت له مطلب دا هغه نه صرف منتخب مثلا نو نور سوبوت هم اوسه ک بلوچستان ولا پات د ناګي وي چې جی دی وی چې تاسو به د هریمنې حلقې به مونږ په کال کې 10 کیلومتره سړک جوړو نو 10 کیلومتره خو ته په پنجاب کې جوړ کې خو لس کې لپاره را یو کړو خو بلوچستان کې خوده یو کولیو د بل کړي ترمنځ په 30 کیلومتره سړک جوړای نه لږه دوه کړي یو بل سره جوین کیږي دا تاسو په لوبي وې چې دا د اینټرمېنټ باندې نمک کې مونږه روانو وې په بلدياتو کې به په بلديات په اډي په جوب کې سه وایې په هرا حلقې کې دوه واټر سپل سکیمز جوړ کړي یله که زموږ له کومردان چارصدا نوخار په خور ثوابه دلته کې ووتر سپلای سکیمز ته ضرورت نشته زموږ ووتر سپلای سکیم سیده اګزما پکړدی کرکلا بنولا کو ډهرو لا ټانکلا نو کې دی ومون چې ګوالیار تر دې حدا پوره چز لاړما د ایشین ډیولپمنګ بانک یو کانفرنس وو اوږي سره مخ شو جوړک چې به منګله دا سه شيرات چې کوم زما کوم ضرورتي چیزې په خپل ضرورت پورا کولې شم اوس په چارسټ کې زما د ودنګ د واټر سپلای سکیم ضرورت نه لکه څونو چې بمې د سکولونو ضرورتي څونو چې بمې راکول چی ضرورتي نو ته ما تمه چې ته یو واټر سپلای سکیم جوړه په علاق کې او ټر تا ټانک وله تمه او کارکوړه تمه چې یو نو کارکوړه چې یو جوړه نه څونو خلکو ته تفه درسه نوتا ټول اختیارات شو د اختیارات او کمی پرې سلورو محکمو کې خاص کر دا چې کومو د مونږه تریروي اماساج حاجی اسپانیار خان د اتلسم ترمیم نه مخکې مختلف صوبو کې د پیداوار په لحاظه مختلف سیزونه چې هغه د مرکز په کنټرول کېو لکه سن بوالو د سن سرا ساحلي علاقو د بلوچستان سره ګیسو د غشن صوبې خبر پختونخوا کې مختلف مادنيات او زری اجناس لکه تماکو د ټول هر څا د مرکز په کنټرول کیو بالکل خاطه چې پنجاب تو ګورو نو د پنجاب زراعت او خوراعت د سبب په کنټرول کیو اوس دغه مونته وای مون په دی باندې په وای کې چې د دې سيزونو پایدې مرکه ستلې سبوته نقصانات سو زتا تل ويم ته خدای بالکل زتا سره اتفاق کوم ما او روزويم او تاسې چې به اخترو چې قومي سملې کې ایروپورت بیسکو دو رو... نو وېچې دا سود د زمردوکان 12 پټلې کرپې تاوانو کو. نو زه پاتې د مورچي چی دغه په دنیا کې لومبي مونږ د زمردوکان ولې چې د 2 لکر 12 پټلې کرپې تاوان کې 2 سلوی خلک نو مې زړه تاسوال کو مې رو بسې پرې دې چې خخې د غلطه چې تاوان کینو به رو بسې سره پاره بیا بلې چې به خبره تا وې چې د پنجاب بنیا دي چې وزارت او وزارت او کې در سره بیا کوملو وکړي وا چته تماکو ایکسزټی چوک کنه دای د فکټری په گیټ لګولې و پښ چې د فکټری په گیټ شو نو ستاسو به ټو ټماټوخه هر تکي کارخانه وی د تماکو چبستاکم ټیکسو ابراته وب مرکز رښت او هغه ټیکس په دغه ریډی کال کې ستاد صبح د اي دي بي د پیسو نم زیات نو ما دقه چغيواله چې د پنجاب پومبا د پنجاب شو که د سینت پومبا شو له د سین شو نو زماته ما کو خو ما لره کې کنه یعنی په زراتو کې بس صرف او صرف د غنو ټاک شو نو دا وسوبه غشته او تماکو کې خو مستحق کنه چا پلر کی صاحب کتاب سو ایمان نه را دي شی صاحب کتاب دی را کوی د پاکستان پنځنه وفی صد د تماکو چې دی دا, دا ما په را کوی خوچبا دا غي امدن تکي نهستو نما ته به چونکو ستاب دي 13% دا پداوار په زمان 55% تو او امدن چونو په زمان 13% دو هغه ما دنيات او ګاز او لکه ګور د مشرف واخ کی په ګورګرو کې په کارو کې ګاز روغاتو او دونو ګاز روغاتو چې اکم کمپني اغه شي چلونو اغه چدا د سوی یو پدری ګاستي یو پایپ د سوی نه دا دغه نګورګورونه راوځو او نه په باشین پورې ستو میاوالی لێرک یره که په زمون په صبح کې تی یو دیو بله شي مونږ لا روبام کر احتجاج نو کړو شور غوبل تر دې هره پورې چې بس مرګور ته مې پایپ سپورې ته دا غې نو پښه را سره بیا دا فیصله وکړه وس په اړه 18 امندمنت کې تا کا فیصله وشو چې دا نه چې راغي رويلټي یاره صرف د سوبي وي دا غي یو خاص فیسټ چي دی دا په پخ ځلیوی دا غي ځلیوی چې په کوم ځای لکه پیدا کیږي نو اوس کو تماکو دي نو کو تماکو چار صدا او مردان او ثوابه پیدا کوي بنیر دا څلور غټه پیداوار یونټ دي د تماکو نو دا تماکو پیسي چي دی ابوم په تقشلو زلوکیږي دلیچ دي کله چې شو ګرميلي دوی د ری په ایریا کې بلغه غنو ټاکس لګي دا ګیس جو کارو کوکه ګورګورو کې اول روه ته اوس په هنګو کې مرحت د دې په یو خاص فیصد چ دي ابوم په اق خپل زلکی په خپل زلکی مرکز ور شرکار نشته خجی اسپنیر خان د مدنيات په حق لا څنګه تاسو خبرو کړه زمونږه صبح خبر پختونخوا د مدنيات په لحاظ سره د رښتمنه ده دلته کې مختلف قسم مادیات او بو او نور قدرتې وسایل چې د هغه په بنیاد د صوبه مخکې تلی شي تاسو څنګه چې پراتون کې وخت کې کستا سو حکومت راغې تاسو له خپورو اختیار راغې د دې قدرتې وسایلو په وجو د ترقې سمر لارې کولا شي د صوبو سمر مخکې لړشي او بل ده د ملک او قام د ترقې لپاره تاسو دراتون کې وخت سمنسبه بندي لره رسوبي تاوي چې په نورو صوبو کې هم په بلوچستان کې او د ګیس مقابله زما کول شي نور قدرت وسايل چې دي اوس ګره په ټول پاکستان کې دوبونه بجلی اوواز په پښتونخوا جوړول شي بل یوم او صوبانه شي جوړول دغه زمونږه په قسمت دی زه که خلکو کوشش وکوش دا کوجه دوبونه د نیو نور بجلی جوړو کې نه نه دال دي, دي, دا دي چې خلک غشتو بجلی پسم کوکوي چی وی تر کوم چې د سوي د ما دنیاتو خبردان ومن پړوم بیځل یو یو سپیشل دغه جوړ ک په سيكريټریټ کې ځای وب صرف او صرف بیچله صلاحکار ساتي نو و سکیمز جوړنه ا زړه پخپل دی نو و سکیمز واغه کوي هغه کې سلیریش سکیما اپرووټ پپینزو پکه کارم روان دي جوړي کې نو ما هلته پنځوب مونږ لراکې سه 1400 انده یې یا سوادل سويې یو نیم زر میگا واټه پټي به راځي لور مونږ لراکې ته پکه مو چیکار را باندې دا بیسیکلی زه مونږ دا غوا چې مونږ دا لوي سندونه چې کوم دی کاره د سوات سین دی کاره د دیر دی کاره اباس سین دی او کاره کابل دی چې مونږ دې دا دم نو کو خو چې دې ته دا خورونکو راغلي دي من که چې په دغه خړوونو باندې خپل لږجو کو د بېجګر جوړ کو راګنه بېجلی وادو نو چې کومه سټډي اوسه د جرمنینې یو کمپني رااله او هغه کمپنۍ در ټولې صوبې سټډي وکړه نو اخرنی راپور چې کوم رول دی نو هغه دات چې کوم صرف د دې خړوونو باندې موږ جوړو نو موږ 80000 ميگاواټه بېجلی جوړول شو 80000 زدا ته څلور زره نا زشه زره میگا واټم جوړو مونږ یې ساب کتاب کړی دی کوم د خپلې صوبه هر سکول هر هسپتال او هر چمات د دې لپاره چې مفته ورکو کنه نو مونږ سره تقریبا یوولوس نهواله ترټوله زره یو نه ټپوري اضافي پاتې کیک دا کوم چې استعمالي ګی عام کورونو کې دام په حساب کا د دې هر سنا علاوه به مونږ تا دغه پاتکیږي نو ما دی خپل مرګرو ته وی چې دا یولس زرا یولس نیم زرا لز زرا یونټ بجلی مونږه پاتکیږي ميگا واټ بجلی مونږه پاتکیږي چې زه سبا دا وځم چې بي په کراچي کې بجلی چې دا نوګه په فرق په لس روپي یونټ ته راځي زیات ده په پينځو روپي دا ته په ما نه کارخانه د رامنډي وي کرامنده په موږ کې دا هر کارخانه بنیادي ټوله کې لوی خرچ شدي هغه د هغه د बिजلې اوس لکه ټاپه په لوي چې څنګه مرمړ دی اون څنګه مرمړ هو کانه کنه خو ځمکه نه مکانه رو باسي او هغه خو چې خرچه راځي نه خو دا هغه د کټه او دا هغه د پالیش او دا د ټول به د बिजلې نه کېږي نه نو اړيده پرمنګ مادر توې چې سليريش منصبې دی وښکي سټډي شي وي دي پاکې کار روان دي او د دې سټډیز د سليريش تو موکمل شي وي دي کار په پینځور روان دي او د نور له نور سيتي د دې سټډیز موکمل شي وي بس پدغه کې او سګورو دغه حکومت چرګه ته ما باندې د دقیقې دغه نورلس چې کومه باقي پاتې منسوبي دی چرګه دغه شوي دی نو که هغه نور ټولو په سنيزون چې کم اس کم پرې نورلسو پورې خون خري او دا آن ګراوند ته او دا رواني کینو زمونږه خې چې زمونږ د صبح خپل बिजلي چرګه ناګنه بزیات دا د نورلس چې ورڅرشيوم په دا د تلسم ترمیم نه پس د صوبا خبر پورتن خو اي دي پي سمروا او پدې کې سمره ادا پوشه ایا دقیق فکر خو به ما تداس نی یاد خو دا نه درته ما چې د اټلسم ترمیم نه پس پکه 77% زیاتره غلېوه دمو پی ڈی پی کې ابل دلته ما غ فکرز در کړو ودې د 15 را غ فکرز دا څه شته دا خو 77% زیاتره ترمیم نه پس راغلی خجي کتدې منسوبو د مکمل کې دو په وجا دا اي دي بي 1000 ارب روپیه نو د دې سبې حالات پسي چ 1000 رفیق کنا یره کدا د دوبۍ یو د شارجه یو د کوېت خلک دلته مزدورونه رانه لاله چا سجور هم زیات دلته نو تاسو چې د 10000 میگاواټ وای د خود د دې پګر یو په دوره ورغوردی بالکل د دې په دوره ورغورځي کنا خو ځکه خود تر تاسو ويم چې په پینځو خو اسکار روان دی اوس روان حکومت کارته په پینځو مونګو کو حالانکه ګوره حکومت خو پینځه کال شوبړي خو 18 امندمنت خو د حکومت جوړیدو نه بیا ډېر پس راغلي دي لکه 18th امندمن می وخه مونږ ته یو کال ملو شو وره نو که په یو کال کې موږ په 18th امندمن آمدن دواجه دا 5 schemes سرتوکول شو نو په هر کال کې چې 5 5 schemes ته حساب کې نو پر روان پندو کال کې خو پکره چې 5 نش نوو schemes د دې پندو نه علاوه د شهوتو تر رسیدي نو چې دې schemes تا شي او هغه لګیا شي او هغه بجلی پروډیوس کوي نت په پلسوچو کې چې ستاسو مننه کوم زه تاسو ته رسیدم حجی اسمن یار ولی خان اوس د راتو وای دا تلسم ترمیم نه پس د صوبایي خود مختاري غلوې مقصد تر لاسه شو تاسو صرف د ډیرلس ایم ان اس را د کارنامه څنګه وکړه او کوم قسم مشکلات مخې ترالل زه تاسو ته خبرو کومه تاسو ته استاړم به سر کې دوه رښتیا خبره چې زمونږ د امیدونو نه ډیر زیاته زمونږ توقعات نه ډیر زیاته خود مختاری و ګورې بابا ته یو ځل پيو الیکشن په څو ویری ژوند تا سږي درې ممبران alternation دي مې درې ممبران مو په دونو له اسمبلی کې څو کې غوړته مړا ویره یو تر کیندانو له یو چا کو پسته مونږ دې آرلس پر کول لا مونږ خو که هر له بوکړه کړه کړه چا سره مینه ات کړه دوه کړه چا مزه لري کړه دوه کړه چا سره شر کړه دوه کړه ارسم کړي دي چاسو را جنکړو چاسو را مينتکړو 50 تورګر وکيو چاته چې بس ټیک شو ته دا نه منه زړه دغه نومونه دا دغه لوبم کول او خوله لري ور سره خوش چې یونانې موسم هغه دغه کو ما ته دغه قیازه نه چې دا یو ټکی خیبر چې دی اندای و چې دا نوم سره اډک موته وي موته میچ به خلک چې زوت شپږتون خوا غواړم تور سره علي خیرم راکې نو زوت بوزو خپله قمه کړم چې زه بویم چې زه یې نالم زه خو د اللهم رایګر علي ور سره زو بلا خوشالم به دا خدای کریم وم او خپل شل بادشاہن به باد یو د دې برکتو چې په دې لسمینې باندې مونږ دې کې کامیاب شو چې مونږ دې خپل نوم راوالو او دا د متفقه اوم د قومي سم له او د سنت متفقه مونږ راوالو ول نوم دراول کانکرنټلی ست موږ پیښ ختم کو پاکستان نن ته دنیا واحد وفاق دي چې پدې کې کانکرنټلی نشته ورته ټول خلک وبا مثالونه با خلکو ورکول د هندستان چې ار هندستان کې کور اقې صوبني اقې ورت ریاست وي الحال تر ریاست ته تونه اختیار دي خو نن هم ته د هندستان د غراوله عین راواله نه کې کانکرنټلی دي دا واحد وفاق شپه ټول دنیا کې پاکستان چې کې کانکرټلی نشتا بس دا ما خودرتوی له بچاخان بابا برکت او یار نور خود په زنه پیغم زپ خپل رښتیا خبره دار چې ټیک دا ناره بم چې بم والی خو چې په سم له استو خپل سوچ په مکنم ما وای را د دې امید دی په جون به دا شي او شي چې راښانښت په بونګه تمیلو شي او مونګه په خپل اګه چې څنګه به مونږ وچی خپل نوړی راکې چې خپل پچیلہ ورکم نو مونږو زهنیته او ما ته خدا دونه ګران کړ خاره چې ما وی چې کړی مل دی وخت له داشو شین اوم بده ری خو بس هغه باچا خان په برکته خداي حال کو په دې خبره مونږ لیک پوهی کې ستاسو د خیال مطابق مختلف وزارتونه او ستاسو د سلو ذکر کو خدا تقریبا سلیریش مختلف وزارتونه دي چې کله کوستا یا چې نو د شوجات پاوار کوم یو کمیټي جوړه شو هر بلوچستان لپاره کوم د اړینی ترمیمو کیو اوم د راغنو چې بنګ کیناسو سیم ساجات چرمنو نو څو کمیټه په توي سي شویو د بلوچستان لپاره شو نو پغې مونږ فراسياب خان ا هغه باندې زموږ سکو خو زه په خپل رالمه او د اړینی کمیټه ته د چاینې کمیټه کې مونږ شو شروع واچو صبحی خود مختاري بلوس او مونږ او سنډان ټول شروع واچو په بل ورځ وسیم سجاد چیرمن یم دی وسیم سجاد راغی ویچو بس مبارک شه مونږ خو ډېر اختیار د مرکز نو صبحی لور کړو مې چې سد را کړو ویچو سٹمپ پیپر اختیار چي دی دا صبحی سری هم ورته و زی څو څو په لري دونو خبر چې دا سٹمپ پیپر هم تاسو را دي څو چا تر دې حد پورې کنټرولو بیا هیڅ د ابشن اختیار چیلې د مونږو به له ورک دو دو نو مورته چې د خطو منطقه خبرې کوي چې د خپلو سره روز خبرو مونږ چې د تاسو لري دا د سروخري بنیادی خبره د دغه سلورو وزارتونو کوه وا. زړه ودلو اخ چې څنګه دوي وزارتونه ډیر زیات راټانسفر شي وي خو دا سلور چې تاسو یې دومره دا پکې اغلوي لوي دی اوس لکه اګریکلچر د اګریکلچر د وي منیسټری دا هلدری لوی مینیسټری د ایجوکیشن او لوی مینیسټری دا نوماځکه نمونه سره د سلورو واغشتل کیني نور خو او زمادي نیاتو اختیار چره دا مکمل د صوبېجو د ګاز او د دچې نو د دچېنو په 70% به مرکزي په 70% به صوبایچه په کوم صوبه کې دا پیدا کیږي نو هغه جوړې اختیارات راهل کومه قدرت له لوی وزارتونه يا ډول او سورت هلته ده چې د پختونې سیمه خیبر پختونخوا ته د حقون راول او دا خبر ډیره واضحه ده چې د دې صبې پسماندګي به ختم شي ستا سو په خیال د صبې خود مختارې پختون قوم ته فایده واسي سمره طریقې به راشي ګورې د پختون قوم تر کې څه کنه هغه بنیادي طور چې کوم اطلسوم تربین دي او کوم نه مه ان اف سي اووارد دي چ هر چا حکومت راضي او هر څو حکومت کې وی چاغه په یو شی باندې پورته قوم له بالکل تسری ورکي چې پدې ترلاسهم ترمیم او پدې نه ون اف سي اووارد ما په مکمل تور باندې عمل کیږي تام کیږي نو کار شي کومه چالاک دا نه چې پدې لاسه در در کې پر بل لاسه درنه واپس کی تر اوسه په موږ محفوظ رول ما فوشبې بل حکومت له ورکو بیا خو د بل حکومت کارته چې کوم نوي حکومت راشي چې هغه ور سره سره کوي او څنګه کوي ځکه چې دې خدام کی دي شي چې الکپ 90 کې 91 کې چې دا واټر ریکارډ مونږ وکړو او داګه سره شریف سره نو اری کې پلمبیزل حالانګه د تریټر عين کې نت پروفټس یو نې بېجله donor profits ba wor kol subela ho charta numela shwe da na wa shirf hukumat ke 99 ke porum bi zalmunsh pa ger barope le pishle rauli pa li subeta pa kardaw chusunga qimat ya te te awar se bor sara amadanum net profitum ya te to kho chekalab ya hukumat khatam sho او زه به بلخ افته ردیته خبر کوم د پیپلس پارتي حکومت راغی افتاب خان چیف منسٹر شو او بنذر غریډیو صوباخيغه وزیر اعظم شو لیکل کاغذ پروتي چې دې افتاب خان ورسره په دې باندې راځه شو چې بس په شپږ ایرو روپې باندې راشه کې قیمت کا هر دې تيزي زیبا مال به صرف او صرف شپږ ایرو روپې راکه نو موږ یو اختیار نه ورو چې اوس اګه دا مونږ بجلے... نه پاس اغه راغی اوغه پخپل غوښتل واغې مرکز له ورکو د دې مواردوک دي نن ورلمون ګرول دي کدیه سبا واپس ورکئ خو بیا به قوملم پکارې مونږ هم چغوه قوملم بیا پکارې چې د هغه کرونت لاس واشي چې به یې خیر رونه شي تاسو څنګه پریחות مرکز بیا دالو به مونږ سره شروک را چې اریو د बिजلې کته خپل بیلټ اوګه د बिजلې چې ستاره شي نو اریکي قیمته وي نو بیا سرچارج additional surcharge dabeli aghi we cha da qeemat ke ki nisabi mung pila do supreme court to supreme court faisalo kra che na daa bar, daa da da qeemat isara kho aga da 18th amendment pore aga isaw na mane leswa us 13th amendment na pas par newe nfc award ke aga zada qarz chika mala aga hukumat taslim kra awagi ke har kal baagi پینزلس لس پینزلس لس پینزلس ایرو روپیه چي دي د با صوبيته په زړه قرضه کوي ورکه 90 پیسې چکه مي د دقیقې الوي ابه پخپل دي وي خدای لس پینزلس ایرو روپیه چي دي دا اورر راګه زړو پیسو نه ورکي نو ته سوچو کچې دا دون پیسې یو حکومت سره وي او بیا هم پختون خوکه سکول او کالج او سړک جوړ نشو همخه دلته نه وي بد قسمتي وو زمونږ د قوم سي اس فنډي ورلي خان تاسو دا وامین شن پټي قائد دي د پختون قوم هم تا سوده نظر دي او دا خبره هر سړی مني چې پختون قوم په تیر وخ دارتو وخت کې پسمانده ساتل شو دي درته وې درته ټونکې وخت په حوالہ باندې ستاسو سوچ څه دي پختون قوم څنګه لري دلواړې د پختون قوم بچي څنګه لري یا زوی زویم چې کومه بچی له کومه په جړڅو کې ویلې دي چې زما بچی ته د اختیار ملوشي هغه ته دغه غیرت د پختو او د عزت ژوند خو په دې لویه دنیا تیر کی. دا چې چاغه بچي وګيني په خیر ته موري دا چې چاغه بچي دي به تېری مني تېری مهفتدي دا هر بچي په پکو کې درس پری وي په سرته ټوپې وي او دا هر بچي یو فیوچر دی چېر دا دو فیوچر دی به مخکزي موږ مقصد دغه کډې را پښتنو لپاره چې له ټول ټوم بچي د دنیا کوو ټول سره څه سابريو امریکانسره مېخ پنيغه او درديشو په برابراره ور سره خبره کولی شو جرمني سره مو درديشو پیرنګي سره مو دريشي زپختون په قاعده کې دي اسفندير خان باسي قوتونه دا خیال کوي وختون قام خپل حقونه د ټوپک په ذریعہ اخلي او بل لختہ د بچا خان بابا جون تک وګورو نو هغه خو د ټوپک په ځای د کتاب او د قلم خبره کوله تاسو سګنې چې پراتون کې وخت کې بغير د ټوپک او د زور نه د قلم او د سیاست په ذریعہ دا پورتونو قان ټول حقونه تر لاسه شي دا په 30 تر بیم کې چې ملر تعدادونه شي یاد کو دا ور په سماتو پکره غشتو خو سیاست مکو کنه ګور ا 30 تر بیم تک ته تو وګورې کنه نو 30 تر بیم کې دانه د چي اواز ما फायदा وکړه پورتون خو افاده وکړه ه غټ افاده به ته ما غشتي خو باغې کې دا هر چا سن اس او زره هر چا سره سونو مون بیا تا چې وخت په ما سوالو کې تاسو وکړ تاسو څنګه دیار له سوی د دونونو هغه ټول مون مشروط کړو چې به ټیک شو ستاسو دا غرض دی ټیک شو زه در سره ومنم کومه متا غرض دی نه نه سره ومنم او دې کې به زه که دا نوويم چې زړه د سرداری څخه مشکورم چې خل سرداری څخه واضحه ګره د یو سردار د پاره لکه تقرير د شپې مونږ وکړو چې ویارزه به سباق قومي سملې کې ده پارليمنت کې بل هکري کو اغي کې سنوو او چې دې تقرير لپاره سيدو او د پړوم بیزل د پښتونخوا ټکي استعمال کو نه سماته وکتل مزه مریان شم ځکه چې صدر دې ايني صدر دې د ملک او دې غیر ايني لفظ استعمالې لکه چې عین کې خو پښتونخوا ونه په اقو مو متحد کې ما سره من تاسو دا سينو چې دا د تقریر راغنو چې د پوর্তو خوځ زکر وکړو چې هلی رکلټن د ری وزیر خارجه چې ما ته وی دا کوم ځای دی نو مې راځم خو را یادې نو وستا خو دا نمونه د مې نه زمون تاريخي نوم د دې مې دا قراله پرنګي نو خري او ترنه نه پور د ما غره کې پروته هغه چې سونو تاون موږ سره کلې دې په دې اته سم ترمیم کې او بیا خاص کر زمون ان پی سره دا چې وروسته ما حلقوي تا ور پورې ولین خته یو پلانټ دی لاڼو تاسو ته نیوز یو پلانټ دی لاڼو تاسو ته نیوز نو ما په توګه پورې کولې ما مرتي یو خو په داسې وخت کې ما سره ځرداري سه ولار دي چې د تاریخ د پورتون د قوم او د لیست د تاریخ د نازک وختو یابم دغه وخت کې مونږه هر څه غټل او غنی په دې څه یقینیم چې کله دغه وخت دیمه کا وخت دیمه مونږه ځای کړی وي بل موخه مونته نه ميلاوي چې مونږ کې دا ار څه وګټو او دیم دا ري چې ما ورته می چې ز پسین کې اوسېدل کی پښتون ته د سین دا په غور نه جوړم چې سبه یو سندره په څو کې پښتون چې پر د پیغړه ته مندر سره څه څه وکړ او تاسو راځه نه کېږي زدا په غور پښتون ته نه جوړم به سره داسته ما چې کوم تباچا خان بابا دا وخت سیاسته ما په اړه سیاسته وګټ کله با بڑے شهیدان و او کله ټکر شهیدان و کړه کیسه خانه شهیدان و کړه نو منی د اتي خلو وی وکړه ټکر و د ټولو شهیدانو چې کوم مقصد لپاره شهادت کړه هغه مقصد نه ماته سره کړه له ماره لپاره تټینه لوي د فجر او د خوشاله اسفندیر ولی خان ډیر ټیر مننه منتها د خپل قیمتي وخت راکولو قدمونو دا باندې شپټه قائد خغلی اسفندیر ولی خان سره د خصوصي مرکز ته سووریدا ستا سم ډیره شکريا اوس تاریک جان لی اجازه ورکې د لوی الله په نام